خپل د کور خبرې او خپل د کور رازونه بهر چاته مه بیانوئ. که دا خبرې دي بل چاته باراني چاته دی وکړي نو یو څو تاوانونه دي چې هغه به تاته رسیږي. ټول ناول کله چې کور والته دا پته ولګي چې دا د راز خبره بهر چې چاته ویلې ده نو په کور کې دننه خلک چې دي هغه به تا باندې اعتماد چې دی هغه ختم شي. خپل کورنۍ خلک چې کم دي کمونیزدي رښتې چې دي هغه به در باندې بیا اعتماد نه کوي. کور کې به دي جګړې جنگونه ډیر زیات شي او په خپل کور کې به دي عزت بالکل ختم شي. هر انسان چې هغه دوست او دشمن لري چې ستا کم دشمنان دي هغه به ډیر زیات خوشاله شي چې د انسان خپل کور کې عزت چې دی هغه ختم شو. کور کې ورته څوک په ښه نظر نه ګوري ځکه چې د خپل د کورنۍ خبرې چې دي هغه بهر خلکو ته کوي. رښتې په کور کې داسې هم وي چې تبای نه خوښوي هغه هر رشته کې دي شي اکثر داسې وي چې یو بل سره د خلکو نه لګي هغه کله خزي سره کله پلار سره کله د چا مور سره وي خو د دې دا مطلب هم نه دی چې د کور نه بهر قدم ایږدي او خلکو ته فریاد شروع کوي چې زما خزه زما سره خانه ده زما رور خانه دی یا زما پلار ما سره خانه دی. نو دا د بهر خلکو په مخ کې نوی پکار دا ته ډیر زیات تاوان را رسوي او دی باندې ورسته بیا ته په خپل پیغمانه په خپل په شرمنده او خپای چې ما دا خبرې ولې وکړي ځکه خلک چې دی هغه وخت کې به تاسو سره ستا خبرې به واوري غور سره ورسته به دغه خلک پتا بسي مزاح کوي هغه خبرې به تا پسې به خنداګانی کوي. دا ډیره غټه نادانی ده. ګوره هر انسان مخلص نه وي چې ستا د مسلې چې دی د حل کی ستا اوخ کې پاکي کی او هر ملګری دی دومره اوخيار نه دی چې تا ته یو صحیح لار وخی. چې نن سبا کوم وخت کوم معاشره د پدې کې خلک داسې دي کته چا نه یو مدد اخلي او دا ورته وایي چې ماته دا صحیح لار وخی هغه بیا هم ته صحیح لار نه خي. ها غستا په جون کې یو داسې انسان دی چې ته په ډیر زیات باور لري یقین لري او تا غي نه مخ کې سو زله ازما کړی او هغه ته صحیح لار خولي نو ته هغه انسان په مخ کې بیا څه قسم فریاد چې کولی شي هغه صرف د دې لپاره چې انسان ته صحیح لار چې دا هغه وخی ستا د زړه بوج چې دی هغه حلقه کې تا ته لږ سکون ملو شي. امید لرم چې ویډیو به تاسو خوښ شي. که ویډیو خوښیږي نو چینل سبسکرایب کړئ ویډیو لایک کړئ او مخه ته شیر کړئ. الله پامان.